د مزار شریف ښار پر سړکونو کې د بې سرپرسته او کارګرو ماشومانو ډیریدل یو له هغه ټولنیز ستونزو څخه شمیرل کیږي چې ډیری دغه ماشومان مافیایي کړایو سره لاس په لاس کیږي او یا دا څه لاس په ټولنیز او غیر اخلاقي کړنو وښي. د مزار شریف ښار د سړکونو غاړه کارګرو ماشومانو د بد وضعیت ډیریدلو څخه یو شمیر مدني فعالین اندېښنې لري او وایي چې که څه هم په وروستیو کلونو کې په میلیونونه ډالر د ماشومانو د حقونو ټینګښت تر نامه لاندې ولګول سول، خو لا تر اوسه هم دغه طبقه په ډیر بد شرایطو کې قرار لري. په مزار شریف ښار کې یو شمیر کارګر ماشومان وایي چې د بېوزلۍ او بېکارۍ له امله ښوونځیو ته نه ځي او د یو مړۍ ډوډۍ موندلو لپاره لاس په دراندو کارونو وهي. دغه ماشومان د خپلو راتلونکي ژوند څخه اندېښنه لري او له حکومت څخه غواړي چې هغوی ته د زده کړې زمینه برابره کړي او همدارنګه د بېکارۍ ستونزه په هېواد کې له منځه یوسي. لازم نست که پدرم کار نکنه، خودم کار کنم. پدرم کار نکنه، خودم که کار کنم. نمیخوام برادرم عذاب شد دیگه، کس عذاب نشد، خودم عذاب. میخوام بگم که چی مکتب بخونم، بعد من میگم که حال مریض هستی، حال من کار نکنم. بعد این سال که چهار نشدم، خودم خود آقایم کشید مرا. خاطر کار نکنم در خونه نمی ببرم، کرای عالی رو پیدا کنم. بنده نمیشه دیگه مکتب پول پیسه نباشه. په همدې حال کې په بلخ کې د مدني ټولنې غړی نجیب الله پیکان وایي چې د کار او ټولنیزو چارو په وزارت کې او همدارنګه د بشر حقونو په کمیسون کې د بې بندوبارۍ شتون د دې لامل سوی چې په ولایاتو کې بې وزله او بې سرپرست ماشومان لاس په دراندو کارونه ووهي او یا دا چې د دغه ماشومانو څخه یو شمیر کړۍ ناوړه ګټه پورته کړي. بر مافیای مواد مخدر و بر استعمال کنندگان که اطفال میخواین به نوی ازشان برکشی کنند. و مغاختل چپه دیاره پا مزار شریف خار که ده کار او طولانیز و چار اداره نظر حمل زان سره ولرو، خدا چه ده دغه اداره چاروا که پا خپل دفترون کشتون هم در لودل خو مونگ سره ده خبرو کولو سخه درده وکره. لبلخوا په مزار شریف خار که د ماشومانو څخه د ملاتړ یو بنسټ مشره مریم کریمی وایي چې په دغه خار کې شاوخوا 400 بېوزله ماشومان دوی سره ثبت سوي، څه ورسره هر ډول مرستې هم سوي، خو سیمه ایز حکومت لا تر اوسه پورې دغه ماشومانو ته کومه مرسته نه دی کړي. اولاد مکتبی داره، چندین طفل مکتبی داره، مبنا به اینا هزینه ها متغیر هست و 2000 تا 5 الی 6 هزار حتی کمک نقدی برشان میکنیم و کنارش کمک های غیر نقدی مثل مواد غذایی، مثل کالا یا مواد بهداشتی نیز در نظر گرفته میشه. با بلخ ولایت که مدنی فعالین وایی که دغو کارگر و ماشومانو ته د حکومت لخوا مرسته ونسی او یا دا چې د ماشومانو د ناوړه کار کولو څخه مخنیوی ونسی نو په هیواد که بلا هم ټولنیز ستونزې ډیرې سي. عبدالمتین سهاق، غرغخ تلویزیون، د مزار شریف خار.